تکوز پزمک فکر وړی چې څه وکړمه خلک اوچت وختو پاس په سپوږمۍ کور جوړوي ولې نښترې چې ناران دې په بارودو اوسو د وخت ظالمه اوس به چرته مرغۍ کور جوړوي لرې دې نه ودرېږي نیغ دې زموږ چم له راشي غم ته دې ووایه چې اوس مې د زړه غم له راشي یه د ګلونو پېښوره څوک یې نه راپرېږدي د کابل ښکلي په ژړا شي چې تورخم له راشي تاسو درومئ کار مې مه لرئ په کار کې ما ته دوه سترګې ولاړې دي په لار کې زه په تیږو بنیادم ویشتلی نه شم زه تکړه یم د ګلو په ګزار کې دا غټ دي دا واړه دي دا مې خوښ دي دا مې نه دي بس تاله به زه ټوله ورځ بنګړي وړمه راوړمه ښه ډېره بېوسي ده خو په خرڅ مې پیرزو نه شي بازار ته یې د پوزې میخکي وړمه راوړمه په غټو غټو خلکو به یې وړې وړې خبرې خرڅولې د کلي یو ماشوم ښار کې ګورګورې خرڅولې ما وې زما بچی به چېرته جنګ کې استعمال کړي ما ځکه د بابا د وخت اوس غرې خرڅولې سلامونه ملګرو د پښتو معیاري شاعرۍ دپاره زمونږ د فیسبوک پاڼه صاحب الله ناچار فالو کړئ او زمونږ سره ملګري شئ ډېره زیاته مننه